السلام علیکم خوږو شاګردانو او ملګرو، امید لرم تاسو ټول بخیر. څنګه چې تاسو ته پته ده نو نن سبا زموږ ملک کې د کورونا وایرس د وجې حالات ډېر ګډوډ روان دي. د هغې د وجې چې کم دی نو یو طرف ته سکولونه او کالجونه بند شوي دي، نو بل طرف ته کمپلیټ لاکډاون هم شروع شوی دی. بازارونه بند دي، هر څه بند دي، بس خلک چې کم دي کورونو کې بند شوي یو. موږ هم کور کې تقریبا 13-14 مارچ نه بند شوي یو. نو د دې کورونا وایرس د پینډیمک د وجې چې کم دی نو سټوډنټس سټډي ډېره زیاته متاثره شوې ده، او بل طرف ته که تاسو وګورئ نو د فرست ایئر، سیکنډ ایئر او 19th ایگزام هم پوسټپون شوی دی تقریبا د جونه پورې. زیات سفر سټوډنټ چې کم دي دلته نو هغه زموږ سره د بی اے سټوډنټ دي او د هغې سره کالج سټوډنټ دي. نو زما د ویډیو جوړولو مقصد صرف دا دی چې زه غواړم چې کوم زمونږ سټوډنټان سفر شوي دي، خاص کر بی ایس لیول او کالج لیول والا، د هغوی دپاره زه یو چینل جوړ کړم یوټیوب باندې، بلکې ما جوړ کړی دی نوید خان اپیشل په نوم باندې. د دې چینل د جوړولو مین مقصد چې کم دی هغه زما دا دی چې کم سټوډنټانو سټډیز متاثره شوې ده، د هغوی دپاره زه لیکچرز اپلوډ کړم. نو اول مې کوشش دا دی چې کوم لیکچر زه اپلوډ کوم نو هغه سلایډز کې وي، سلایډ بیس په انشاءالله زه تاسو ته لیکچر در کوم، او هغې نه پس بیا زه د وایټ بورډ ارینجمنټ کوم. نو وایټ بورډ چې کله زه ارینج کوم نو انشاءالله بیا به زه لایف لیکچر چې کوم دی تاسو ته خپل پیج باندې اپلوډ کوم. نو د دې چینل باره کې چې کوم تاسو سره سجیشنز دي، رای تاسو ماته بالکل راکوی شئ. کم سټوډنټ ته ټاپک کې مسله وي، چاته چپټر کې مسله ده، نو ماته تاسو بالکل میسج کوی شئ. د هغې میسج مطابق به چې کوم دی زه به څه کوم، د هغې باره کې به زه ویډیوز جوړوم، لیکچرز به اپلوډ کوم، او انشاءالله تاسو به زما په یوټیوب چینل باندې چې کوم دی هغه کتلی شئ. تاسو ته ریکویسټ دی چې کوم زما یوټیوب چینل دی نوید خان اپیشل، هغه سبسکرایب کړئ او ټولو ملګرو سره شیر کړئ چې چاته هم څه قسمه پرابلم وي نو هغوی ما سره اني ټایم کنټیکټ کوي شي، زه به انشاءالله هغوی دپاره ویډیوز اپلوډ کوم. ډېره مهرباني. ښاد و آباد اوسئ. د الله په امان.